خام خام کورنه تا خو په دې وخت کې یبشته مساله ده خام خام کورنه سي مهربانه خټي دیو لیو دیو اخر دې سي مهربانه او خامي خټي دی اورو سي مهربانه د او تو ګور دنیا سره خام جوړه سره خام جوړي تا دوبه تو ګوري تا تو ګوري سلوي قاله مخ خامو زه وسم سي مهربانه په داسې دون کوم چې وسم په یو کوټه کې سلور واده کړی وتی اوسي تا ته ماته د انسانيت په دې کوټه کې به وان تر دې وته به سمره باندې دغه ودون ولا پکې ودی وسم دا شعر روان دي چې دا ورته وي و دا خو په خاص او بوت شي وخت کړی وخت دی ور میګ مات کا دا خو باب وخت د مر امکانات نو دا خو باب وخت دا مکه د سیوا دا مدینه د سیوا دا د ګیسو یا بکو یا د شینو یا جازونو یا هلیکاپټر وی یا د انټرنیټ یا د موبایل او تا خو هغه فکر هغه څو نو تر څو پورې زما ګران افغانانو پښتنو ورونو قسم په خدای لري چې دا الله دا اعظم نه دا الله دا اعظم ربه موږ او تاسو ویریږو دا الله دا به خو زمونږ د عملونو نتیجه ده تر څو پورې چې زمونږ عملونه صحیح شوي نه زمونږ دغه نشوي همدا قشان عذاب به راونې راځي دا خدای قیامت دی په موږ باندې هلته راونې ورور جنګونه تیر شي هلته راونې سي مهربانه دغه چې باران چې دی دا خو د خدای رحمت دی په دې وطن کې سلیل شته باران کېږي دا وطن کې تک شین دی دلته خلک باران ته خوشحالي کې اوره دی اته ورځ دی یا لس ورځ چې دلته باران نه شي دا وطن دا شنې وچیږي دی وته خوشاله ځکه سیستم جوړته هلته چې مونږ په ګرمي په خدای تر باران کې یا رب العالمین ته واخه کې باران چې شروع سیلا پی جوړ شته مهربانه ګرمي څه کې چې وروړي سه او بوي سه ټول غر کو تباو کور غر کو تباو کې دام تباو بربادي آیا په دې باندې پنځه منټه مونږ سوچ کړې دي ولی مونږ څه کو نو زمونږ ټولو کلره سه کبر ټولو افغانانو پښتنو وانی دا غږ دې چې مرسته وکړي کومه وکړي دغه خلکو سره ځکه چې امه یو د غریبۍ کور دی هغه ته نه سیلا بيسي اغه څنګه ورو ورو بهاران ویسي نو څومره مسله چې تاسو کولای شئ د خپل د طرفنا د خلکو سره وکړي خو زه د اوس په خوځ پکتیکا کې چې زلزلہ وشو په مینه نه هاو ډالر کومه کوشو تاسو ماته وایئ چې دې حساب څوک ورکړي چاته حساب معلوم دی کوم حق دا ته حق ورسېدو کوم ته ونه رسېدو دا خو دې حکومرانانو کار دی وخت دغه کار دی دغه دا کوم چې دا طالبان حکومت دی ته یقین وکړه چې خپله د طالبان ته ټول طالبان دلته ناست وو هغې به ته خپله پنځلس شل شل تذکرې بې اچولې وي چې دې ته زما اول دې کسانو ته زما مواد ورکړه بیا به رانه مخکې ځي خپل دې نه پرېښود دا پاټکونه دین یعنې دا درته زما مرګړی چې د دې سخار مرګړی دی ماته دا قصې وکړي چې وروره دلته دې نه پرېږدي وروره دلته نه پیسې لري شپه ته نه لیسې مهربانه پنځلس شل شل تذکرې وتری په پاټکونو کې او که دا خبره ته کوې تو خو منفي تبلیغات کې خبره دا ده چې تر څو پورې موږ خپل عمل او خپل نغم نه سکړی دا عذاب په موږ باندې ډېر سخت سیلابونه دي ډېر سخت عذاب دي د الله تعالی الله تعالی دې په موږ تاسو مسلمانانو خصوصا په افغانانو خصوصا باندې رحم وکړي سړی څه وایي الله دې ټولو بخښي د هغې کورنیو ته موږ تبر جمیل غواړو چې څوک په دې آفت کې د دې کورونه او دې ته جاني یا مالي نقصان ته رسېدلي الله دې دې ته بخښي خیر پېښ کړي خو زه تاسو ته یو څه خبر کوم زما په افغانانو وروڼو آیا موږ الله تعالی اول انسانیت پیدا کړو کوم مسلمان دغه اول انسانیت پیدا شو اول موږ تاسو انسانیت ته موږ تاسو د انسانیت په لار روان یو یو دمه ته سوچو کله نور دنیا بخپل کارګر تاسو له روبر روانانه پښتنو ته خبره کوم آیا موږ د مسلمانۍ په لار روان یو زمون کم شې فائدې نو چې زمون یو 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 لار د انسانیت او د مسلمانۍ په لار نه وي نو الله تعالی په موږ غضبونه وری کنه به وری دا اوس هم کوم لازم چې کاری په موږ وریم کوم دي ځکه چې په موږ هغه وحشت ته هغه ظلم دی هغه ناروا ده چې یقین وکړه چې په دنیا کې نشته دی خلک رقم ټاپې لرګي موږ د ټاپو پروا نه ساتو اول خدا دی چې پښتون یا افغان په لر او بر کې دې ځان ته د مسلمان بهترین مسلمان د دنیا ځان ته وایي او د جهاد ټیکه دا وایي دا زما کار دی حالانکه تاسو وګورئ په دې ټوله دنیا کې موږ داسې نه وایو چې جهاد په قرآن کې نشته بالکل په قرآن کې راغلی دی بالکل د دې نه منکرېدل دی یعنې د قرآن نه منکرېدل دی خو پښتون صرف دا یو ټکی راغلی دی چې جهاد شته پښتون دا یو ټکی راغلی دی چې زبر دا موږ کوم ودا اخته موږ چې دی یو جوړ دی جوړ او زما په قتل لرو بر افغانانو پښتنو زه په خارج په لندن کې اوسېږم دلته باران نه کیږي دلته داسې باران کیږي چې دا لندن کې تقریبا سلیر شته ته باران دی خو هغه باران چې وشي په هغه ټیم سره هغه وخت غیب شي ځکه دې خلکو سیستم برابر کړی نظام برابر کړی دی دې خلکو ته کار کړی دی اوس دا سیستم او دا نظام زمونږ ته برابر وای زمونږ کوم خلک بمر شوی دی نه اس کړه نه که چېرته زمونږ سرکونه زمونږ موټر وای دته جوړ ویل کړه دا خلک دومره خلک به زمونږ په سیډونو کې یا په سیلابونو کې یا په زلزلو کې بمر وای نه
دا اوس تاسو په خوست په پکتیکا کې چې زلزلہ وشو هغه دا سوابو د وختو کورونه دي هغه دا سوابو وخت داړو کورونه دي هغه چا چې په لغه ته ویل روانې راولېږي نو زلزلې ته باغ سټینګ شي نو که دا کورونه چې ته دسې جوړ ویل لکه دغه کور کې ناستیم دا تختې نه جوړ دا دیوال نه ده دا دیوال نه صرف خښته ده او لاندې باندې چې دی دا ټولې دغه نه جوړ کړی دی تختو نه جوړ کړی دی نو دی ګور هر شو نو هغه خوست او پکتیکا کې خلک وشو بس الله عذاب خو دی دی په دې کې هېڅ شک نشته دی خو من خپل هغه امکانات هغه شیان برابر نه دی کړ نو وجل کېږو به مړه کېږو به تباه کېږو به ځکه چې زمونږ ښاریان دغه یو شي ته